راځو CSS ته. what is CSS? what is CSS ته ویل شي؟ صحیح ده. CSS دا زموږ سره سل استعمالي د ټول خبرې اوس موږ په تیوري کې وایو. صحیح ده. اولنې د cascading style sheet. CSS stand for cascading style sheet. CSS سل استعمالي which is used to add style to web pages. بس تاسو یې چې موږ په HTML کې ویب پیجز جوړول، مختلف ټیګز به موږ استعمالول او یو ویب پیج به مینځ ته راټو. خو دا ډیر سمپل او ډیر زیات ساده وو. خو اوس تاسو غواړئ دغه ته تاسو سټایل ورکړئ، دا نور مزدار کې خپلې کوي، نو هغه لپاره موږ د CSS د کوډینګ نه کار اخلو. دا کوډینګ موږ د HTML په ټیګ باندې اپلای کوو، هغه به زموږ سره یو کلرفل ویب سایټ راځي. صحیح ده، ویب پیجز راځي. بل څه ته ویل شي، بل وایي چې CSS which are written in HTML. ودا په HTML مطلب دا نه دی چې HTML کې لیکل کیږي کنه، مطلب د HTML په کوډ باندې بل CSS کوډینګ مونږه اپلای کوو او هغه سټایل اتوماتیک اپلای کیږي. بل ویل شي CSS web page languages which is used to adding formatting to web pages and application. چې دا کوم ویب پیجز مونږ جوړو، کوم اپلیکیشن مونږ جوړو، دغه چې کوم فارمیټینګ ورکول کیږي هغه مونږ د CSS په تر باندې کولای شو. ټیک شو. نیکسټ مخکې CSS history څه ده؟ تا کله رالو، کوم ورژن رالو، بیا سره رااله، بیا سره رااله، دا CSS history ده. اولنی کې موږ ته وایي CSS is being used since the HTML is used. کله چې HTML استعمال هغه وخت کې CSS هم استعمال ده. خو بیا په وخت سره کې ډیر زیات چینجز رااله. بل however CSS first version was developed by W3 organization. the W3 په نوم organization دی، د دوی لخوا نه ډیولپ شو. بیا CSS 1 اول نیز موږ سره 1.0 رالو was released 1996 کې. په دې کې لا موږ خبر هم نو چې لا دالسي بلکې موږ پیدایش هم نو شوی. بل CSS بیا موږ سره بل ورژن رالو، دا CSS راغلی شي راخه 2.0 ورژن موږ سره رالو، دا ریلیز په 2010 کې دغه ارګنایزینګ دغه which is responsible for revising both CSS and HTML. همدغه یو خبره ده. دریم ورژن رالو. دریم CSS 3.0 was released in 2012 2012 کې دا ریلیز شو and still it is used become a standard for CSS for all major browser. the tool browser لپاره دا څه شو، دا standard شو، یعنی مطلب هغه کې سپورټیبل شو. صحیح ده. پوه شو ور باندې تیوري ته کوم رسته کې نشته. بل و چې how does CSS work؟ دا CSS کار څنګه کوي؟ CSS used within HTML document. ودا CSS زموږ سره په HTML document کې استعمالي کېږي. work as a style sheet. یو style sheet په تر سره. صحیح ده چې دا یو style sheet وګوره ارزه کې د style خبره کیږي، یعنی څونه چې HTML tags د دې لپاره موږ style څنګه ورکول لنډه ده. بل CSS is loosely written in web languages. دا زموږ سره web languages دي which can be written inside HTML tag. مکه خبره وکړه چې دا به موږ د HTML په tag کې استعمالو. بل وایي چې CSS has its selector and their own properties and value. ګوره دا درې خبرې ما هایلایټ کړې دي. دې کې وایي چې CSS دې کې زموږ سره درې خبرې دي چې یو selector دی، بل دغه پراپرټیز ده، او د پراپرټیز به زموږ سره ویلیو ده چې دغه په ویلیو صحیح دا سری دا په ټول مونږه وایو ان شاء الله. ښه چې selectors ته ویل شي، پراپرټیز ته ویل شي، ویلیو ته ویل شي. بل وایي چې CSS can be used دا دي وسه درې ټایپس دي زموږ سره. CSS can be used externally, internally and within inline. تاسو نه پوهیږئ واکې ته پوښتنه چې CSS زموږ سره سو میتھډ دي، تاسو به وایي چې 3 میتھډز external, internal او inline method. دا درې میتھډ دي. ښه په دې هر یو باندې به مونږ کار کوو او په دې کې به بیا مونږ یو چوز کوو چې په کوم یو باندې تاسو پوهیدل مونږ بیا هغه کې کار کوو. دا درې وړه میتھډ ته استعمالول شي. خو ځینې کسانی بیا دغه پکې یو میتھډ خو چې زما دا خو کې په دې کې اسانه سره کوډینګ کولای شم، نو بیا به د درې ورنه مونږ یو راچوتاو. بل CSS is supported by all major browsers including Chrome, Internet Explorer, Firefox, etc. ما مخکې خبره وکړه چې څومره میجر براوزر دي زموږ سره، په هغه کې زموږ سره چې کوم ګوګل کروم راځي، انټرنیټ ایکسپلور راځي، فایرفاکس راځي، داسې وغیرہ نور هم راغلي، اوپیرا شته. په دغه کې دا سکیږي دا د CSS کوډینګ سپورټیبل دی په دې کې زموږ سره. په دې باندې پوه شئ. خیر دا تیوري ته دونه دغه نشته. بل سینټاکس اف CSS د دې سینټاکس سره ما قدرې خبرې بیا دلته راخېستې. ښه د فالوینګ زموږ سره دا د دې هغه سینټاکس دي چې په دې کې زموږ سره سلیکټري، پراپرټي، value. For example دې ته وګورئ دا h1 چې کوم تاسو تخکاری دا د HTML ټیګ دی کنه، دې ته ویل شي سلیکټر. ټیک شو، دې ته سلیکټر ویل شي، په HTML کې موږ دې ته ټیګ ویو. بل پراپرټي دا کلر چې کوم تاسو تخکاری کلر،
دا دې ته پراپرټي ویل شي او دې پراپرټي ته څه ویلیو ورکې دا ریډ چې کوم دی دا ویلیو ده ورسېدې به ډېر ایزي دی سی اس اس هېڅ مسله پکې نشته ښه ګوره مثال زه تاسو ته یو ټیګ ویم پی پیراګراف دا سلیکټر دی پراپرټي ده که ویلیو ده پی ټیګ پی څه دی په دې درېو کې سلیکټر دی وګوره د H1 ته وګورئ کنه دا ټیګ دی کنه ټیګ دی کنه نو داسې پیراګراف پی دا هم زما سره ټیګ شو کنه IMG دا هم زما سره یو ټیګ شو ښه خبرې دلته پریکټیکل لازم دی سپي تاسو خیر نه پوهېږئ ښه بل څه وایي چې one selector have many properties یو سلیکټر ډېرې پراپرټۍ لري دې ته لږ شاته راشم دا یو سلیکټر دی د دې له یوه پراپرټي ما ورکړه کلر از اکول ټو ریډ هم د هیډینګ ون له زه سایز ورکوم نو کاما سایز از اکول ټو 12 یعنی یو سلیکټر ملټیپل پراپرټي او ویلیو لري دا خبره دلته وکړه ښه پریکټیکل اگزامپل یو درکوم اگزامپل څه ګورئ دا سره تیار شته کنه H1 یې واخیسته H1 څه دی سلیکټر دی د دې څونه پراپرټي نږدې 1 2 3 پراپرټي نږدې یعنی یو سلیکټر زیاتې پراپرټیز ان ویلیو لري چې جالب چې پراپرټي ته اپلای کړه خو پراپرټي سره ویلیو به خامخا اپلای کړي نو دا ګورئ چې دا ته ټول اگزامپل درکړل په اسانۍ سره پوهېدلی شي نو په دې کې دا کلر زموږ سره څه شو او دا ریډ زموږ سره څه شو دا سایز زموږ سره څه شو 12 بیکګراوند پراپرټي بلو دا H1 څه شو سلیکټر بل د HTML د خبرې لته کله ګوره all HTML tag or default selector د HTML چې څومره ټیګز مونږ ویلي دي ټول ته سلیکټر ویل شي لاندې پوه شو باندې سلیکټر ان CSS وته ویل کی ښه user defined selector or card IDs and classes in CSS ښه دا خو زموږ سره ډیفالټ سلیکټر یو ته وي خو په CSS کې چې کله یو یوزر خپل جوړوي نو هغې ته بیا ویلی شي یوزر ډیفاین چې هغه دوه زموږ سره په CSS کې دي IDs and class دی ID او کلاس دی خبر ته دا یاد ساتئ ځان سره چې کله د دې نمبر راورسېد دا کلاس یا ID دا دواړه تاسو یاد کړل بوټسټریپ تاسو ته اټومیټیکلی یاد دی دلته کې کلاس جوړوه کلاس او دا کلاس اټومیټیکلی کته یو بٹن جوړه کته یو فارم جوړه کته ایمیجز یا غلا بارډر ورکه ټیبل جوړه د څنګه نه ډایرکټ کلاس کال کوا اټومیټیکلی با اپلای کیږي پرې باندې موږ کار کوو دا ټول زموږ کلاسز دي بل زموږ سره په CSS کې 3 میتھډز دي میتھډ اف CSS کم دي there are 3 methods by using which you can write CSS code inside HTML documents نو تاسو نه تاسو کې چې CSS زموږ سره دا خو مخکې مې ویل شول چې که څو میتھډ دي تاسو به وایئ چې زموږ سره 3 میتھډز دي چې یو ایکسټرنل میتھډ دی انټرنل میتھډ ان انلاین میتھډ د 3 میتھډ دي ښه نو ما تاسو ته مخکې وی چې په دې کې بیا تاسو یو چوز کوئ په دې باندې پریکټیکل مونږ کار کوو د ایگزامپل اوس ورکو نو چې کوم یو استاد لپاره بیسټ دی او ته په اسانۍ سره په پوهېدلی شې کنه بیسټ درې واړه دي چې کوم استاد لپاره اساني وي به د دې نه یو مونږ راخلو په هغې کې مونږ مخکې خپل کار وکړو دلته وګورئ ایکسټرنل میتھډ ته وګورئ ایکسټرنل میتھډ کې به چې کله ته غواړې لینکینګ جوړ کړې نو دې کوډ ته وګوره دا به لیکې د دې په ترو باندې لینک RLM مطلب ریلیشنشپ سټایل شیټ او ټایپ یې ټیکسټ لیس CSS دی HRE په دې لپاره به تا یو ایکسټرنل ګور ایکسټرنل ویب پیج جوړ کړی هغه به ته د بل مین چې کوم ویب پیج د دې سره لینک دی د څه په ترو به لینک دی د دې کوډینګ په ترو باندې هغه ته لینک او اټومیټیکلی باغال ته به چینجز کې دا په دې باندې اټومیټیکلی اپلای کیږي دا پریکټیکل مونږ کوخه بل انټرنل میتھډ دی زموږ سره چې په هغه کې به دې طریقه باندې کوډینګ کې سټایل ټیګ بوالی او کلوزینګ ټیګ بوالی او هغه کوډینګ چې کوم دی هغه به کوډ ویل بی ټایپ هیر هغه ته هر یو ټیګ اپلای کې هغه به انسایډ د دې دواړو اپلای کې نو دا میتھډ دی خوښ شو انلاین میتھډ ته راشي انلاین کې څه کې اول به ټیګ والی ګوره ما پی ټیګ واخیستو style is equal to color red نو دا color red چې کوم دی دا په دې پیراګراف باندې اپلای شي په دې پیراګراف کې زما سره سری د CSS یعنی دا red color په دې CSS په دې لیکلو باندې اپلای شي
نو تاسو په خپل وګورئ تاسو په کوم یو خوښ دی چې هغه باندې په اسانۍ سره پوهیدلی شي چې پریکټیکل وشي بیا بیخي تاسو اسانه اوس تاسو نظر نه کوم یو صحیح دی چې باغې کې موږ کار شروع کړو تا کوم یو او تا انټرنل او ایکسټرنل ملته وکړو پریکټیکل بیا تاسو چې دا پرې دا همدغه ایکسټرنل صحیح دی ایکسټرنل صحیح اوس دې کې پیدې سي دي دا تاسو مې نظر کوو ګورئ دا کوډینګ چې کوم دی دا به مونږه د HTML د کوډینګ په هډ سیکشن کې دا مونږ لیکو نو ما سره ډیر زیات کوډینګ کېدلی شي نو بیا پکې ماته مسله راوستل ډیر زیات مشکل دی او که زه دا انلاین میتھډ کوم نو دام زما سره دا کوډینګ ډیر زیات ګډوډ کوي کار وکړي خو د مسلې پیدا کول ډیره غټه مسله او ایکسټرنل چې کوم دی دا پتا یو بیل پیج جوړ کړي بس د CSS کوډینګ الته کې لیکا او په HTML په چې کوم ټیکس تا لیکلي په دې اپلای کوا نو چې کله یو سټایل نه اپلای کیږي ته په ډایرکټ پته لګي چې د CSS کې مسله د ورشه کې کوډ ته ورشه کې مسله حل او کو چرته کې تا انټرنل استعمال کوي یا انلاین استعمال کوي بیا په سیګرځي چې دا مسله ما په CSS کوډینګ کې کړې ده کله مسله ما په HTML کوډینګ کې کړې ده بیا پتا ډېر غټه مسله جوړیږي نو چې کله موږ په ایکسټرنل باندې کار وکړو بیا تاسو ته صحیح پته ولګي صحیح ده بل what we can do within CSS کې موږ څه کولای شو دا ګوره ټول خبرې لیکل شي we can create website layout using CSS دی ویب سټ موږ یو layout تیارولای شو په دې CSS باندې بل موږ څه کولای شو we can create horizontal and vertical menu using CSS horizontal vertical menu کې موږ هم تیارو we can create drop down menu drop down هم جوړولای شو په دې کې we can create image gallery هم کولای شو we can create web template هم شو we can create animation we can create object we can create a round border and so on مختلف کارونه موږ سو په دې CSS کې کولای شو پوه شو باندې نو سره تاسو یو نظر وګورئ چې CSS دغه یو څو میتھډ خیر نو نه وایي صرف دا سبلایم کې تخیم چې دا تاسو کوم یو میتھډ خوښیږي صحیح ده زه به یو نوې فایل واخلم دا به زه سیو کوم خو زه دا نو کوډینګ باید زه لري دا به سیو کوم CSS ها بل خبره یاد ساتئ د HTML ایکسټنشن به موږ ورکو چې مثال index.html د CSS به موږ ورکو ali.css د سره به CSS ورکوي ٹھیک ده دا خبرم یادی ښه نو دا به زه سیو کوم خیر اوس د HTML فایل اول زه جوړوم CSS یا class.html دا نو ټول زه کلوز کوم ها دام لري کوم نو کلاس دی دام لري کوم ها راشو اول سمپل وکړو HTML دا دې زما سره CSS میتھډ اوس ګورئ هم اول ایکسټرنل ولته طریقه کنه ګورئ د سره به یو بل خوا کې نوې فایل کولاو کې کنټرول ان د سره ما کولاو کو فور ایگزامپل any name control s کړه د لمانوم ورکو style.css دا د CSS فایل دی اوس بس دا کوډینګ دی ایکسټرنل کوډینګ بس په دې پیج کې کوم او په HTML کې به اتوماتیک په خپل اپلای کیږي دا ګورئ ښه ما ټیګ واخیستو h1 له ما سره نو کار خو به بل ورس کو صرف تاسو لکسنه شو ورشي ښه heading this لیکي په بټای this is heading 1 control s کا اول راشه HTML کوډینګ یو ګورو چې څه کوم دا څه کوم څه دیکھیں class open with اوس موږ سره صرف سکرین باندې څه شو شوی this is heading 1 نور بس نه ګوره سیلیکلی this is heading 1 بس خبره ختم اوس زه غواړم چې په دې باندې زه سټایل اپلای کوم دې لږ سایز ورکوم ان سو ان نو دې لپاره به تاسو وکړئ همدغه سبلایم ته به راشي خو اول مونږ په دې کیوري تیوري کې تاسو ګورئ چې دا به اول مونږ لینک کوو
درې میتھډ دي دا خیر اگزامپل دته ګوري دا لینک به موږ جوړو صحیح ده ګوري ښه د لینک ته ګوري نو دا هم ته ډیره زیات اسانتیا راولي نو غواړم چې style.css د کلاس سره لینک هم نو تاسو به د هډ سیکشن ته راشئ او دلته به ولیکئ انګل بریکټس LIN ور لینک رالو په دې وخت کې به ډایرکټ ټیب بٹن کلیک کې بس نور کوډ په خپل ولیکل شو او صرف د CSS چې کمپایل نیم او هغه به صرف بل تر واخلي پس نو لینک جوړ اوس راشي وګورئ کنټرول اس کا موږ ته بالا پته لګي چې کله موږ په دې باندې سټایل اپلای کوو چې دا لینک دی کنه نو راشي سټایل ته اول به موږ سره واخلو H1 یعنی د دې نوم څه دی دا څه دی د سنوم وایي selector دی دا زموږ سره selector دی ښه زویم چې په دې heading 1 باندې اپلای کسا کلر ټیب بٹن کلیک کا څه کلر ریډ دا یو په اپلای کما کنټرول اس کا دا سټایل دا کم کلر چې ریډ دی دا به اتوماتیکلی په H1 باندې اپلای شي ریفریش کا کوډینګ ما په یو ځای کې وکړو اپلای شو په بل ځای اوس کو تاسو دا نوري طریقې واخلئ انټرنل او بل انلاین دې ته وګورئ ها اوس کو زه کوم دغه انټرنل کوم نو د هډ سیکشن کې به زدا سي کوم وګورئ سټایل شروع او سټایل بند انسرټ د دې په کوډینګ کوم او خدا په دې سیم پیج کې به ټول لګیای نو تاسو وګورئ دا د سي مسلې په کې ډېری راځي انسرټ د دې وځو کوډینګ کوم او هغه په دې باندې اپلای کیږي خو دې کې نو فردر به سبا کار کوي نو نه پورا دی ها نو بدل د کې پراپرټي ورکاو اتوماتیکلی بل اپلای کیږي بل لیکه مثال سایز ټیب بٹن کلیک سایز دې له وخت کومه 30 پکسلز کنټرول اس کا او راشه براوزر ریفریش چلے لای نشو 30 پکسل دی ښکاری نه صرف 30 ورکه سي کنټرول اس پکسل ډیر زیات د یو پوینټ چې کمی کې د پکسل دی پکسل کله نه پکاره دا شو سایز از ایکوال ټو یا colon بل property apply کا background blue یعنی دا heading background color دی صحیح دا دی blue ځان سره کوډینګ ال تک اپلای کیږي په دې بس دې مې ویډیو کې ځل وسره بداوو کو تاسو کوی